Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to MS Office. Dr. Uzayam Stasu, teacher Muhammad Imran. نن به مونږ په انسرټ ټیب کې ټیبل کریشن وایو چې ټیبل څنګه او په څومره طریقو سره کریټ کیږي. نو راځئ چې سٹارټ واخلو. ټیبل وایي is the combination of rows and columns. The rows او the column د combination نه ټیبل جوړیږي. یا په بل ډیفینیشن کې موږ داسې ویلی شو چې ټیبل چې دی دا بیسیک یونټ اف سټوریج دی او کمپوزډ اف روز اینڈ کالمز. روز او کالمز د کمبینیشن او د کمپوزیشن نه جوړیږي. MS Word کې د ټیبل د جوړولو 15 شپږ طریقې یا و طریقې دي، هغه ټولې وایو. نو راځو انسرټ ټیب ته زه راځم او انسرټ ټیب باندې چې کلیک کړئ نو ګورئ دا دی موږ سره ټیبل د جوړولو د وړوکی ایرو دی، په دې باندې کلیک کړئ نو ګورئ د جوړولو ټول طریقې به تاسو ته راشي. یو طریقه دا د ډایمنشنز نه، د روز اینډ د کالمز د سلیکشن نه جوړیږي. دویمه طریقه انسرټ ټیبل ده. دریمه ډرا ټیبل ده. بیا کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل، ایکسل سپریډ شیټ نه انسرټ کول. بیا کویک ټیبل. پهلنی طریقه موږ سره انسرټ ټیبل ده. دې کې به تاسو د خپل مرضي روز اینډ کالم سلیکټ کړئ او جست کلیک به کړئ، ټیبل به تاسو ته جوړ شي. لکه څنګه دا چې ګورئ زه کالم سلیکټ کوم 1 2 3 4 او دا 15. ما د 15 کالم او 1 2 3 4 او 15 روګانې پکار دي. نو 15 کالم او 15 روګانې کلیک کړئ نو ګورئ دا تاسو سره ټیبل جوړ شي. رو او کالم پہچان څنګه وي؟ رو چې دی دا موږ سره لیفت ټو رائټ وي، لکه دا موږ سره روګانې دي، دا لیفت ټو رائټ. دا موږ سره یو رو ده، داسې بیا 2 بیا 3 داسې دا روګانې دي. نو ګورئ تاسو که تاسو ګورئ کالم 1 2 3 4 او 5 ما سره 15 کالم دي او 1 2 3 4 5 دا ما سره 15 روز دي. نو ټیبل مونږ جوړ کړو 15 کالم او د 15 روز د کمبینیشن نه. نو دا د ټیبل د جوړولو یو طریقه ده. دا طریقه نه زه په بل طریقه جوړوم. نو بیا راځم ګورئ انسرټ ته، ټیبل ته بیا رالم او دې کې لیکلي دي انسرټ ټیبل. انسرټ ټیبل باندې چې کلیک کړئ تاسو سره یو بل وینډو اوپن شي او په دې وینډو کې دا تاسو نه تپوس کوي چې تاسو څومره رو څومره کالمې پکار دي. نو ګورئ دا وینډو اوپن شو، په دې کې تاسو نه تپوس کوي نمبر اف کالمز ان نمبر اف روز. زه ورته ما ته 4 کالمه پکار دي او بیا لاندې راشي او ما ته 4 روز پکار دي. 4 کالمه 4 روز د دې نه زه اوکې کوم او ګورئ ټیبل جوړ شو. دې نه زه دا لږ لوی کوم نو دا ګورئ 1 2 3 4 4 کالمه او 1 2 3 4 4 روز. نو دا د ټیبل د جوړولو بل طریقه چې څومره تاسو جوړول غواړئ. زه انسرټ ته راځم، دې کې انسرټ ټیبل ته رالم، زه ورته ما ته 15 کالمه پکار دي او 200 روز میں پکار دي. نمبر اف روز 200. نو د دې ځای نه ګورئ اوکې کوي او دا ګورئ که زه دا زوم کم نو دا 15 پیجز کې رالو. ګورئ 200 روز تاسو سره په 15 پیجز کې دا ګورئ 1 of 5. نو چې څومره تاسو پکار وي هغه عمره تاسو په دې ځای کې منشن کړئ، هغه عمره روز اینڈ کالم تاسو له انسرټ ټیبل وترو. دریمه طریقه دا ډرا ټیبل. ډرا ټیبل مطلب تاسو چې کله په دې باندې کلیک کړئ تاسو د ماوس پوینټر د پنسل یا پن په شان دي شي دا ته کنورټ شي. دا وګورئ او بیا لیفت کلیک هولډ ډاون نیسو، دا سي ډریګ اینڈ ډراپ کوي. نو ګورئ ډریګ اینڈ ډراپ موږ کړو خو موږ سره جست یو باکس جوړ شو. دې باکس موږ ټیبل نشو ویلی ولی چې په دې کې روز اینڈ کالمز نشته. زه غواړم چې په دې کې کالم جوړ کړم. نو ګورئ لیفت کلیک هولډ ډاون نیسئ او د ټاپ نه دا سي ډریګ کوي، دا یو کالم دا بل څومره چې تاسو پکار وي جست ډریګ اینڈ ډراپ کوئ او تاسو ته په دې کې کالم جوړیږي. دا څه روز جوړوي نو لیفت ټو رائټ هولډ ډاون نیسئ او ډریګ اینڈ ډراپ کوئ. دا ګورئ په دې کې داسې 4 روګانې جوړ شي. نو دې ته ډرا ټیبل وایي چې کوم ځای کې تاسو خوښئ جست ډریګ اینڈ ډراپ، لیفت کلیک هولډ ډاون نیسئ او ډریګ اینڈ ډراپ کوئ. دا به تاسو ته هغه کې روز اینڈ کالم جوړوي. اوس دې ته موږ ټیبل ویلو شو ځکه چې دې کې روز اینڈ کالمز دواړه شته دي. نو دا د ټیبل د جوړولو دریمه طریقه. بل طریقه زه انسرټ ته بیا رالم او دې کې د ټیبل د جوړولو څلورمه طریقه د لیکلي دي کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل. لکه تاسو ټیکسټ ولیکو او هغه بیا ټیبل ته کنورټ کوئ نو هغه هم کولی شي. لکه څنګه زه دې ځای نه دا د فونټ سایز لږ لوی کړم او دې ځای کې زه هیډینګ جوړ کړم. هیډینګ جوړوم لکه دې ځای کې زه لیکم فار ایگزامپل نیم لیکم، بیا د نیم نه بعد دې ځای کې زه لیکم فار ایگزامپل ایډرس لیکم او بیا سیلری لیکم. مینس کې د نیم نه ایډرس او ایډرس نه د سیلری درمیان کې ما د ټیب بٹن یوز کړه یو هیډینګ د بل نه د جدا کولو او زه دا ټول سلیکټ کم او دې کې زرا شم نو ګوري دا کمانډ مخکې ډیسیبل اوس انیبل شو.
convert text to table چیرې دا text table ته convert کا تاسو په مینس کې د دې separator یوز کړی دی tab وګورئ زه کلیک کوم او دې کې ګورئ تاسو مخکې نه به تاسو سره دې کې tab select وي ګورئ دې کې لیکلي دي number of column 3 number of rows 1 نو simply okay کې دا به دا text table ته convert کړي دا وګورئ table ته convert لکه تاسو نو روز پکاري نو ټیب بٹن د کیبورډ نه وهي تاسو ته نورې روغانې ملاوي زه دا څنګه غواړم نو ګوري بیا وته ګوري زه دې چې فار ایگزامپل لیکم سټوډنټ آی ډي نو فونټ سایز زه لګ لوی کم سټوډنټ آی ډي مې ولیکله بیا کاما یوز کوم بیا نیم بیا کاما بیا سبجیکټ بیا کاما بیا مارکس اوس دا سلیکټ کوم او بیا راځم انسرټ ته دلته رالم کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل خو ګوري ما کاما یوز کړی نو ګوري دې کې به کاما سلیکټډ نمبر اف کالم 4 نمبر اف روز 1 دې نه تاسو سمپلی اوکے کی نو ګوري اتوماتیکلی ټیبل ته کنورټ شي کچره زه دا سم نه غواړم نو ګوري بل طریقې دا د دې کې کوم سټوډنټ آی ډي بیا مې انټر کو انټر تا پیراګراف مارک ویلیشن بیا نیم بیا دې کې لیکم سبجیکټ او بیا مارکس اوس دا سلیکټ کوم د دې نه او زه بیا راځم انسرټ ته او دې کې ګوري زه ورته کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل نو ګوري دې کې ما پیراګراف مارک اس کړه دې انټر ته پیراګراف مارک وي خو ګوري نمبر اف کالم یو دی نمبر اف روز 4 دی ولې چې دا داسې دي نو کالم یو دی روز 4 دی ور داسې وي کی کچېره تاسو غواړئ چې نه دا د کالم هډینګ شي دا انډو کوم زم چې دا د کالم هډینګ شي او هغه سي دی راشي نو بیا ګوري تاسو بره دا کالم زیات کې دا رو په اتوماتیکلی ون شي ګوري چې تاسو بره زیاتوي لاندې روز په خپل کمیږي نو ما کالم سلو کې روز مې یو ګوري اوکے کی دا د کالم هډینګ شي نو دا د ټیبل د جوړولو طریقہ کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل د دې نه علاوه تاسو دا سم کولای شئ چې چیرې تاسو غواړئ چې فار ایگزامپل زه د دې کاما د ټیب او د پیراګراف مارک نه علاوه بل څه سمبل یوز کوم لکه سټوډنټ آی ډي او دې کې ما سټیریک یوز بیا نیم بیا سټیریک بیا سبجیکټ بیا سټیریک او بیا مارکس دا سلیکټ کوم او انسرټ ترالم او دې کې کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل ترالم نو تاسو دې کې کته شي چې نمبر اف روز هم ون دی نمبر اف کالم هم ون دی ولی چې دا سمبل چې دی دا سلیکټډ نه دی ځکه چې دلته پیراګراف دی کاما دا او ټیب دی ما سره دا سمبل نشته نو کله چې دا اپروپریټ سمبل په دې اذر باکس کې ورکم نو بیا به دا راځي لکه اس کې دې کې زبل څه ورکم لکه از ایکوال ټو ورکم برګوري نمبر اف روز 1 and 1 دی کالم او رو کله دې کې فارورډ سلیش ورکم یا بیک سلیش ورکم یا د ماینس هایفن سمبل ورکم یا هاش ورکم نو دا نه راځي او که چې دې کې د دې اپروپریټ سمبل سټیریک ورکم نو ګوري اتوماتیکلی نمبر اف کالم 4 او نمبر اف روز 1 شي اوکے کی نو ګوري دا به ټیبل ته کنورټ شي مطلب دا دی چې چېرې تاسو دا سپیسیفاید سمبل نه هغه سپریټر نه علاوه بل څه سمبل یا کریکټر یوز کړئ نو هغه بیا تاسو په اذر باکس کې منشن کوئ نو بیا به دا کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل کیږي اذروایز به نه کیږي د دې نه علاوه زه بیا راځم انسرټ او د ټیبل د جوړولو پنځمه طریقه دا ایکسل سپریډ شیټ کچېره تاسو ایکسل کې ډیټا جوړ کړی او دا غزینا ام اس ورډ ته راوستل غواړئ امپورټ کول غواړئ نه غي د لپاره دا سمبل یوز کړئ زه کلیک کوم ما ته به د مایکروسافټ ایکسل والا انوایرنمنت اوپن شي دې کې تاسو لیکي سټوډنټ آی ډي به دلته مې لیکو نیم دلته لیکم سبجیکټ او دلته لیکم مارکس دا مې سلیکټ کړو بولډ مې کو هډینګ مې کو دلته مې 1 2 3 ولیکل دا ډرایګ کوم دیږي کې زه لیکم فار ایگزامپل نیم لیکم علي عامر طاهر یاسر زاهد خالد حارث کمال دلته راځم سبجیکټ لیکم فار ایگزامپل دا د ورډ سټوډنټان بیا ایکسل دی بیا ایکسس دی او بیا پاور پوینټ دی دا میډیکل او دې کې زه دوی له مارکس ورکوم او بیا زه غواړم چې دا ډیټا زه ایکسل نه ام اس ورډ ته امپورټ کوم لکه دا خو ما سره د ایکسل انوایرنمنت اوپن دی تاسو کته شي د ام اس ورډ کې ګوري دا کنډیشن فارمیټ نه دا ټیبل نشته دا سیلز نشته دا سم دا صرف د ایکسل سره تعلق لري د کې ګوري بره پتا سره فارمولا ټیم هم راغلي د ایکسل فنکشن هم راغلي نو زه هم چې دا د ایکسل نه واپس ام اس ورډ ته راول من ګوري دی رائټ سایډ ته دا خالی ځای دی په دې ځای کې تاسو کلیک کړئ نو ګوري دا ډیټا با د ایکسل نه ام اس ورډ ته راشي نو دا د ټیبل جوړولو
پنځمه طریقه تاسو بیا په دې کې څه چینجز کول غواړئ نو ګورئ دوباره ایکسل ته تلل غواړئ ډي کې ډبل کلیک کړئ دوباره اوپن کولی شئ څه چینجز هم غواړئ وکړئ بیا دوباره بیا بهر کلیک کړئ واپس به دې ته راشئ نو دا د ایکسل نه ډیټا ایم ایس ورډ ته راوستل ټیبلر فارمیټ والا ډیټا بیا زه راځم او دې کې د ټیبل د جوړولو اخیری طریقه دا شپږمه طریقه کویک ټیبل دې کې تاسو سره ګورئ مخکې نه تیار جوړ شوي ټیبلز موجود دي کوم ټیبل چې ستا د دې ځای نه خوښیږي چېرې زما دا ټیبل خوښ شو کلیک کوئ تاسو ته بنایا تاره ملاو شو په دې کې تاسو چینجز کولی شئ چېرې بکس ماته دومره نه دي پکار بکس ماته دومره پکار دي دا دومره پکار دي دا ګوره د خپلې مرضۍ چینجز تاسو کولی شئ بیا دې کې زه ورته وایم چېرې ماته پنسلز نه دي پکار ماته بورډ دپاره مارکرې پکار دي نو ګوره ایډیټینګ پکې تاسو کولی شئ مارکرز وګورئ څومره مارکرې پکار دي نو دې کې 40 مارکرې نو دا تاسو ته پهله نه تیار جوړ شوي ټیبلې دي هغې کې تاسو دا انسرټ کولی شئ زه بیا رالم ټیبلز ته رالم کویک ټیبلز ته رالم دا ګورئ دا تیار ډیزاینز دي بنا چې کوم یو ستاسو خوښېږي د دې ځای نه کلیک کړئ وګورئ تاسو ته میلاو شو دې کې ګورئ دا لیکلي دي چینجز پکې کول غواړئ کیډر یونیورسټي دا زه د کیډر په ځای سیکاګو یونیورسټي کوم انډر ګریجویټس ورته ما سره دومره نه دي ما سره دومره انډر ګریجویټس دي ګریجویټ ما سره دومره دي او چینجز ریز هم چېرې دا 19% دی وغیره وغیره داسې تاسو تیار ټیبل اخیستی شئ او بیا په هغې کې د خپلې مرضۍ چینجز کولی شئ نو دا د ټیبل د جوړولو شپږمه طریقه د دې نه علاوه اوومه طریقه د کیبورډ شارټکټ دی که چېرې تاسو غواړئ چې موږ د کیبورډ شارټکټ نه ټیبل جوړو نو ګورئ پهله دې ځای کې پلس سمبل پلس نه بعد بیا ماینس د کالم ویډ چې څومره ستاسو پکار بیا پلس بیا ماینس بیا پلس بیا ماینس بیا پلس بیا ماینس او بیا پلس اخره کې نو څلور کالم شو د دې نه بعد انټر کوئ نو ګورئ ټیبل به جوړ شي روز چې څومره ستاسو پکاري په ټیپ بټن باندې ګوته کېږدئ ګورئ تاسو ته به روز میلاویږي که داسې نه وي نو تاسو از ایکول ټو سټارټ نه زه فار ایگزامپل د دې ځای کې پلس او بیا از ایکول ټو بیا پلس بیا از ایکول ټو بیا پلس بیا از ایکول ټو څومره چې تاسو د کالم ویډ زیات پکار وي نه هغومره به تاسو از ایکول ټو سمبل زیات لګوئ بیا انټر کوئ نو ګوره ټیبل جوړ شو او بیا ټیپ بټن باندې ګوته کېږدئ تاسو به روز میلاوي که داسې هم نه کوئ نو پلس او بیا ټیپ بټن چې تاسو یو ځل پرس کوئ نو 0.5 انچز جمپ درته درکوي بیا ګورئ دا یو بیا دوه ځل پرس کو 1 انچ بیا ټیپ یو ځل یا دوه ځل چې څومره تاسو د کالم ویډ زیات پکار وي ګورئ ټیپ زه دلته درې ځلې پرس کوم دا ماته لوی پکار دی اخره کې بیا پلس او انټر نو ګورئ دا ټیبل جوړ شو او بیا ګورئ د هغې نه ښکته راځئ ټیپ بټن باندې ګوته کېږدئ روز به تاسو ته میلاویږي نو دا د ټیبل د جوړولو شپږو یا اته طریقې د کیبورډ شارټکټ سره امید دی چې ستاسو به خوښې شوي وي نن لپاره هم دومره کافي وو په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله میلاویږو تر هغې پورې د الله په امان